د خلکو په ودونو کې ګډا کولالي د خلکو په ودونو کې ګډا کولالي څوک څک کوي څوک څک کوي ته دا کولالي د خلکو په ودونو کې ګډا کولالي څوک څک کوي څوک څک کوي ته دا کولالي او چې سترګې د چا سری وي نو ژړا کولالي چې سترګې د چا سری وي نو ژړا کولالي او چې خان دي درته خلک نو خندا کولالي وخت د ضرورت د زړونو غلا کولالي په وخت د ضرورت د زړونو غلا کولالي ژوند کوه خو ژوند د مسیحا کولالي په وخت د ضرورت د زړونو غلا کولالي ژوند کوه خو ژوند د مسیحا کولالي او دانشا جانان راغې اناری ډالۍ راوړه دانش جانان راغې اناری ډالۍ راوړه بس پاسه قبلوي بسم الله کولالي یو څو شعرونه نور هم سي ته مې خوند زندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري د ګران افغانستان نه میلمانه راغلي قاري صاحب راغلی دی ته هرکلی ډېره زیاته مننه ښه راغلاس الله مو راوله بار بار دې وطن ته راشي داسې خپل کور دی ډېره مننه ته مې خوند زندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري ډاکټر صاحب ته مې خوند زندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري ته مې خیال د بندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مبصره ستا پاپۍ پیزار کولی کړې تمامی علم خبر شو ستا پاپۍ پیزار کولی کړې تمامی علم خبر شه زما هم پزله پولی وي نه مې ووي او نه ښکاري مننه ستا پاپۍ پیزار کولی کړې تمامی علم خبر شه زما هم پزله پولی وي نه مې ووي او نه ښکاري جواد ستا ګیلي ټولې پزی خو زه ګرم نه یم جانانه ستا ګیلي ټولې پزی خو زه ګرم نه یم جانانه زما ډېرې مجبورۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مننه ستا ستا ګیلي ټولې پزی خو زه ګرم نه یم جانانه زما ډېرې مجبورۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري سالار صاحب بیګا بیا د چا واده و تماشه یې د کتو وه بیګا بیا د چا واده و تماشه یې د کتو وه څه پیریان و څه ډولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مننه بیګا بیا د چا واده و تماشه یې د کتو وه څه پیریان و څه ډولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري و نجیم صاحب شعر ته ډالۍ چې ما بل حضرونه ګټل وو چې حساب کتاب شروع شو ما بل حضرونه ګټل وو چې حساب کتاب شروع شو را سره ډېرې نیکۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري د دې مشاعرې بله یو ښکلې خبره ده چې ما صفدر صاحب اول ځل مخامخ واورېدو ډېر زیات خوشحاله شوم نظام صاحب مې واورې پت نشته شته کتلی دی دا شعر ما ډېر وختي اورېدلی چې په ما نورې روجې ونیسي شیخانو ما بیګا جانا لیدلی دی اختر دی نو خوشحاله شوم نجیم صاحب مې واورېده په اول ځل مې ولیده په مشاعره کې نو ډېر زیاته مننه یو څو شعرونه نور هم چې نری نری دا زړه مې خوږېده او خوږېده نری نری دا زړه مې خوږېده او خوږېده ستا یاد مې په سینه کې خورېده او خوږېده نری نری دا زړه مې خوږېده او خوږېده ستا یاد مې په سینه کې خورېده او خوږېده او لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده دا چې لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده سازونه یې له سترګو ورېده او خوږېده او جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده ارمان د وینې بټ کې ورتېده او خوږېده او دانشا ژوند رباب غږېده او خوږېده دانشا ژوند رباب غږېده او خوږېده دانشا د چا یاد غزېده او خوږېده یو نظم هم چې دا صابری ته داسې دا غونډ نظم ډالۍ کوم چې قسم می دی په خدای وینند یا خلم بس قیمت دی راته وای اے قسم می دی په خدای وینند یا خلم بس قیمت دی راته وای که دولت وی که مینت وی که څه مینه محبت وی که څه پوها مهارت وی قابلیت وی لیاقت وی صداقت وی شرافت وی عدالت وی یا قبل پیمانه وی کم چستا صدر سره وی ز په هر معیار پوره يم بس پته لګی می زیگا اے قسم مې دی په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دی راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بل پیمانه وي کم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې زیږه که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شوم نو زما شه که ناکام شوم نو بله موقع راکه ډېر مننه که باور دې په ما نه وي که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه مننه ویم ویم کنه که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شوم نو زما شه که ناکام شوم نو
بلا موقع را کز انسان يم سکا مے برا پکی وی زب خپل ک مے پورا کم زان بہر سے تجوگا کم بیا با بیر ت تعالی را شم بیا زما امتحان وا خل ک کامیاب شم نو زما شا ک ناکام شم نو بلا موقع را کا بس تلگ انتظارو کا بس تلگ انتظارو کا او پما اعتبارو کا ک پما دی ادبار نی وی یو ریا دی ادبار نی وی ضمانت زمانہ واخل بل صورت زمانہ واخل ک پما دی ادبار نی وی او ریا دی ادبار نی وی ضمانت زمانہ واخل بل صورت زمانہ واخل ضمانت بدر ل درکم ہر صورت بدر ل درکم ضمانت بدر ل درکم ہر صورت بدر ل درکم ز پخبل ضمانت یم سو سو زل ضمانت یم جواد ز پخبل ضمانت یم سو سو زل ضمانت یم کته دا ضمانت ناخلی او تم ما ضمانت ناخلی نور کسان بدر ل درکم کته مننه کته دا ضمانت ناخلی او ته ما ضمانت ناخلی نور کسان بدر ل درکم پل یاران بدر ل درکم لیکوالان بدر ل درکم شاعران بدر ل درکم عالمان بدر ل درکم دا ضمانت ناخلی او تم ما ضمانت ناخلی نور کسان بدر ل درکم پل یاران بدر ل درکم لیکوالان بدر ل درکم شاعران بدر ل درکم عالمان بدر ل درکم اوهان بدر ل درکم استادان بدر ل درکم شاگردان بدر ل درکم مینان بدر ل درکم پما هر سڑے مین دے ز بار سڑی مین بس تک کو جانا نہ ہر سڑے می ذمہ وار دے ہر سڑے در تا تیار دے ز زل دین نہ بقلار شو د قسی نہ بقلار شو ضمانت نہ بقلار شو د مینت نہ بقلار شو چی پدوت شو نو نش ودا زمانہ پورا نش ودا توتان زمانہ پات استاز ول پان زمانہ پات د ماران زمانہ پات خپل یاران زمانہ پات ز ورزا الله دې مل شه د غټول دنیا ستا شه ز په مخه دې رڼا شه خو جانانا بیا هم ژوند دې خدای دې نکي خدای دې نکي خو که بیا هم چیرته وشوه دې تمامي دنیا پریخوې دې بدنامي دنیا پریخوې بیا ته غږ شه زه به غوږیم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه.